نبی علیہ السلام فرمایي والذي نفس محمد بيده، وی په ذات بن قسمی چې دا په قبضه قدرت کې محمد صلی الله علیه وسلم سره وی یو بندا حرام لقمه حرام وړي په خېټه کې واچي نو دا غي د وجنه تر سلويخ ورځې پورې د هیڅ یو عمل د الله په بارګه کې نه قبلي. سلويخ ورځې لکه موږ وو کنه وي خېټه ته حرام لاړ نو سلويخ ورځې عبادت نه قبلي دا حدیث کې هیڅ یو عمل د الله په نيز نه قبلي. او چې بدن په حرام باندې غټ شلوش انو نبی علیہ السلام فرمایي جهنم د لپاره مناسب دی، بدن لپاره دا بدن جهنم قابل دی. او بکر صدیق رحمه فرمایي چې نبی علیہ السلام فرمایي لا تدخل الجنه جسد غذي بالحرام، دا سه بدن به جنت ته نزي چې دا غي پرورش په حرام مال سره شوی به جنت ته نزي. اول حدیث کرازی تاسو حرام مال جمع کون کی تم پس خی گئی، حرام مال جمع کئی کنه حرام مال ور سره ډیر ورو هغه ته پس خی گئی دغه کچره د مال نه صدقه کوي ان هغه نه قبلي او دا باقی مال بم جهنم ته د بوتلو د پاره د پاره تو خو ګرځي دا باقی مال. او که په حرام مال باندې بیا د ثواب نیت کوي د صدقې نیت کوي نو دا کفر دی.